صفحہ نمبر 170۔ کمخوری اور ترک شہوات کی آفتیں، یہ بیان چل رہا تھا۔ پہلی آفت منافقت کے بارے میں کل بات ہوئی تھی۔ آج دوسری آفت کا بیان ہے۔ دوسری آفت جی دوسری آفت طلب جاہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوسری آفت یہ ہے کہ سالک ترک شہوات پر عملاً قادر تو ہے، لیکن اسے زاہد مشہور ہونے کا شوق ہے، اور وہ اس بات سے خوش ہوتا ہے کہ لوگ اسے عفیف کہیں۔ یہ سالک ایک ضعیف شہوت یعنی کھانے کی شہوت کا تارک ضرور ہے، لیکن اس سے زیادہ بری شہوت میں مبتلا ہے، اور وہ ہے شہرت کی طلب اور عزت و جاہ کی خواہش۔ یہ ایک شہوت خفیہ میں مبتلا ہے۔ مبتلا بھی ہی کو بہت دیر میں اپنے مبتلا ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ اس شہوت کا ختم کرنا کھانے کی شہوت ختم کرنے کے مقابلے میں زیادہ اہم اور ضروری ہے۔ مبتلا بھی ہی مبتلا اگر کوئی شخص ریاکاری سے دور ہے اور کھانے کی شہوت میں مبتلا ہے، وہ اس شخص سے بہتر ہے جو کھانے کی شہوت کا تارک اور حب جاہ میں مبتلا ہے۔ اگر کوئی شخص ریاکاری سے دور ہے اور کھانے کی شہوت میں مبتلا ہے، وہ اس شخص سے بہتر ہے جو کھانے کی شہوت کا تارک اور حب جاہ میں مبتلا ہے۔ شیخ مولانا سید سلیمان ندوی سے جو ملفوظ دے کہ حب جاہ اور حب مال زہر کے دو لبالب پیالے ہیں، جن کے منہ سے لگ گئے وہ ہلاک ہو جائے۔ حب جاہ اور حب مال یہ زہر کے دو لبالب پیالے ہیں، جس کے منہ سے لگ گئے ہلاک ہو جائے۔ ابو سلیمان کہتے ہیں کہ جب تیرے سامنے کوئی ایسی غذا آئے جسے تو نے ترک کر رکھا ہے تو اس میں تھوڑا سا کھا لے، البتہ نفس کی خواہش یعنی زیادہ کھانے کی خواہش پوری مت کر۔ اس طرح نفس کی دونوں شہوتیں ختم ہوگی، کھانے کی شہوت بھی اور شہرت کی شہوت بھی۔ جعفر بن محمد صادق کہتے ہیں کہ جب میرے سامنے کوئی اچھی اور من پسند چیز پیش کی جاتی ہے تو میں اپنے نفس پر ڈالتا ہوں۔ اگر میں یہ دیکھتا ہوں کہ وہ ظاہر میں کھانے کی طرف مائل ہے تو میں اسے کھلا دیتا ہوں، کیونکہ منع کرنے سے بہتر کھلانا ہے۔ اور اگر وہ اندرونی طور پر خواہش رکھتا ہے اور ظاہر یہ کرتا ہے کہ میں اس کا تارک ہوں تو میں اسے وہ چیز نہیں کھلاتا۔ نفس کو سزا دینے کا طریقہ۔ اس سے نفس کو سزا دینے کا طریقہ معلوم ہوتا ہے۔ کھانے کی شہوت کا تارک اور ریا کی شہوت کا مرتکب ایسا ہی ہے جیسے کوئی شخص بچھو سے بھاگ کر سانپ کے پہلو میں پناہ لے، حالانکہ سانپ اس کے لیے زیادہ خطرناک ہے۔ اسی طرح ریا کھانے کی خواہش سے زیادہ نقصان دہ ہے۔ دیسر جیدہ پیٹ کی شہوتوں والا بیان پورا شو، کنکلوڈنگ ریمارکس کو طور کا ہوئی غزالی سے خبر اٹھی حیثیت تیرا اور صرف داسی جاتے ہو لپس دغائی چے مانے دغائی یا ایکسپلینیشن غوړي نور خو صداشته ده باقي دار چې خپل حال لري هغه د هر سره د خپل ځان وګوري څنګه وي بل الانسان علی نفسی بصیره ولو القا معاذیر، هر انسان د خپل ځان نه ډېر ښه خبر دی. خو شو چې دنه دغه څه دی د دې خبرې شاته منشا سره دغه سره دې ته زرګونه باندې دغه دی چې دادي په خپله خبر دی. نو بس هر سړی د خپل ځان دغه فکر وکړي. باقي یو سړی تنو دغه دی او د هغې دغه وروستو چې دغه وکړله نو معاملې صفا کړله چې اعتدال. درې حصې یادې کړې وې چې د معدې چې یو حصه د کانې لپاره شي، یو حصه د اوبو لپاره او یو حصه چې د هوا لپاره.
دا لکه بیا هارون رشید هغه کیسه کې هم دا خبره وه زه به دا وایم چې ډېره وخورې تر د مرۍ پورې هو ته به یې ډرځې او چې برابر او اعتدال وخورې تا به ډرځئ بس باید یو بله خبر وختي په دغه باندې سوچ ټول دغه چې د څوره اگزامپل چې ورکړي دي دی چې یو صحابي بغیر د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نه هغې دغه نه دی ورکړی خو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هم دغه مطلب دا دی چې بعض مرغوبات یې پرېښي دي یا دغه کړي دي دا نه چې په یو لډو باندې یا یو دغه باندې یو ورځ تېره کړې ده یا 3 ورځې نه دي خوړلي یا نه خو بعض مرغوبات یې پرېښي دي یا 2 سالن راغلي سرته راغلی ده مثلا ورسره بل یو سالن راغلی دی نو چې په یو ټیږي نو 2 نه دي خوړلي دغه او باقي صحابو دغه چې دي یو صحابي مثال پکې نشته چې هغه مطلب دا دی چې څلېښت ورځې پاټه تللی وه یا 20 ورځې دې چې بعض دي بعضو به 3 ورځې پس خوړل مونږ خو ماښام چې جمې اوړي روژئ نو ماښام دا حالت وي چې څو خوراک مراد نیټلی د موز همت ونی سات دم راتینی نو چې 3 ورځې پاټه وټې نو مطلب دا دی چې دا یو مستحب شی دی دغه شی دی او د فرض او واجبو او د وظیفې ادار سره به پاتې بل دي دا هم ویلي وو هغه چې بعض کسان د دوی په دغه باندې چې زوم سهیل تسري شمه یا زوم ابراهیم بن ادم شمه هغه د هغې خلکو دغه ټیوا وه دغه وه یا الله وله دغه ورکړی یا اهل حالو مونږ دپاره خو اسان دغه دی ښه وخوره ښه وسته چې طاقت دي اټار دې واخله چې مزدور خوش کند کار بسیار د پارسۍ یو دغه دی چې نه مزدور خوشحاله نو هغه کار زیات دی چې نفس ته خوشحاله نو محنت به هم ډېر تېره به هم دې کې دې مخکې هغه دغه حرام حلال او مشتبه چې کوم بحث تېر شوی هغې کې هم دا خبره دی کړې اوس د رزق دی خبره خوراک خبره کې هم دی دا نقطه بیان کړه چې دې کسانو چې دا مجاهدې کړي دي نو یو وجه دا هم وه چې دا هغه بالکل حلال طیب او پاک رزق ملاوېدل مشکل و هغې کې څه ناسم مشتبه خبره به پکې راله نو دوی وی چې یاره بس د دې نه ښه ده چې دا رزق کم کړو نو دا پوینټ دی دلته کې هم بیان کړی و هغه ځای کې هم بیان کړو شرمگاہ کی شہوت اور اس کی آفتیں شرمگاہ کی شہوت اور اس کی آفتیں جاننا چاہیے کہ انسان کے اندر جماع کی شہوت 2 فائدوں کے لیے پیدا کی گئی ایک فائدہ تو یہ ہے کہ انسان جماع کی لذت پر آخرت کی لذتوں کو قیاس کر سکے اگر یہ لذت دیرپا ہوتی تو جسم کی لذتوں میں سب سے زیادہ قوی ہوتی جیسا کہ آگ کی تکلیف جسم کی تمام تکلیفوں سے زیادہ سخت ہے لوگوں کو ابدی سعادت حاصل کرنے کے لیے ترغیب و ترہیب کی ضرورت ہے اور یہ ضرورت مکمل طور پر اسی وقت پوری ہوتی ہے جب کسی محسوس تکلیف یا محسوس اور ادراک کیے جانے والی لذت کو اس کا ذریعہ بنایا جائے جماع کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ انسانی نسل باقی رہے یہ 2 فائدے ہیں لیکن اس میں ایسی بڑی آفتیں بھی موجود ہیں کہ اگر آدمی اپنے آپ پر قابو نہ رکھے تو اس شہوت کو اعتدال میں نہ کرے تو ان آفتوں کی وجہ سے دنیا بھی کھو دے اور دین بھی ضائع کر دے مولانا یوسف صاحب حضرت جی کم د تبلیغ د مولانا الیاس صاحب زوی چودما دغه یو بیان ما سره لیکلی دی او هغې ته فرمایي چې بعضو کسانو ته به د 50 لکو حورو جنت ملاویږي یو حورې سره به صحبت چې 40 کاله پورې وي اوس دا هم په دې شی دنیا 40 کاله یا هغه ځای 40 کاله نو مخامخ ورته یو کس ناست چې بیان کوي هغه منشي جي وایي منشي جي اب حساب تم لگا لو 25 ل 45 کے نو بیا ورته ویلی دي چې یہاں تو بہت دنوں کے بعد آپس میں ملے تو 15 منٹ کے بعد یہ الگ اور وہ الگ اگر اس میں خبر جیسے مرغا مرغی پہ چڑھا ندار هغې دې ته وایي چې آخرت دغه رایاد شي
لیکن اس میں ایسی بھی بڑی آفتیں بھی موجود ہیں کہ اگر آدمی اپنے آپ پر قابو نہ رکھے اور اس شہوت کو اعتدال میں نہ کرے تو ان آفتوں کی وجہ سے دنیا بھی کھو دے اور دین بھی ضائع کر دے۔ قرآن کریم کی اس آیت میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، اے ہمارے رب اور ہم پر کوئی ایسا بار نہ ڈالیے۔ میں بعض علماء نے اس چیز سے جس کی طاقت نہ ہو شہوت جماع کی شدت مراد لی ہے۔ قرآن کریم کی اس آیت وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ اِذَا وَقَبْ، اور پناہ مانگتا ہوں اندھیری رات کے شر سے جب رات آ جائے کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس میں آلہ تناسل کے کھڑے ہونے سے پناہ مانگی گئی ہے۔ بعض لوگوں نے اسے حضرت عبداللہ بن عباس کی بجائے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھی منسوب کیا ہے۔ اس کی تفسیر میں یہ بھی کہا گیا کہ اس سے مراد دخول کے وقت اعلی تناسل کا کھڑا ہونا ہے، اور یہ حقیقت بھی ہے کہ جب آدمی اپنے جوش کی معراج پر ہو تو اس کی 2/3 عقل رخصت ہو جاتی ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا بھی فرمایا کرتے تھے، اعوذ بک من شر سمعی و بصری و قلبی و منی۔ اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی و من شر شیطان و من شر منی۔ اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اپنے کان، اپنی آنکھ، اپنے دل اور اپنی منی کے شر سے، کہ اس کے ہیجان جوش کی وجہ سے کہیں مجھ سے زنا نہ ہو جائے۔ عورتوں کے متعلق یہ ارشاد نبوی بھی اس حقیقت کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ترجمہ: عورتیں شیطان کے جال ہیں، اگر یہ شہوت نہ ہوتی تو عورتوں کو مردوں پر قابو نہ ہوتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وبلا دعا اللہم انی اعوذ بک من امرۃ تشیبنی قبل المشیب، اے اللہ دا آغا خزن دا پناہ وارم چې د بوډاوالی نه مخکې ما بوډا کی۔ اللہم انی اعوذ بک من امرۃ تشیبنی قبل المشیب، چې ټول جډړې او داسې نور دغه چې ژوند ورسره تېرول دراني نو هغې نه یې پناه وغوښتله، بوډاوالي نه مې مخکې بوډا کي، داسې خو ډېرې دي نن سبا. پیغمبر علیه السلام نه پناه وغوښتله، زمونږ بیا څه دغه دي. اکیډمۍ چې دا اوس چې څنګه دغه دي که نه مقیم الاسلام دی وغیره، پخوا یو 2 انسټرکټران وو اور ډېر به مولانا صاحب ته راتلل، د هغې په وجه بیا مولانا صاحب اکیډمۍ کې 200-300 مونږ مولانا شرف صاحب 200-300 پورې تقریرونه هم کړي دي. یو الوینو چې سمدو ورونه بل محبوب احمد ترمذی، نو الله ترمذی راغی مولانا صاحب ته وایي چې مولانا میرا پیر بہت بڑا کامل ہے، کامل پیر ہے میرا. مولانا صاحب ورته وایي آپ کا پیر کون ہے؟ روغن وی میں زن مرید ہوں. نہ دے وہی جانا چې نن سبا غزه نو نن سبا زن مرید نه جوړې جو بیا به بوډا شي. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ابلیس کا مکالمہ اور اس کے ورگلانے کے طریقے۔ روایت ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کسی مجلس میں تشریف فرماتے کہ ابلیس آیا۔ اس کے سر پر ایک ٹوپی تھی جس میں بہت سے رنگ چمک رہے تھے۔ آپ کی مجلس میں پہنچنے کے بعد اس نے وہ ٹوپی اتار کر رکھ دی اور سلام کیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا تو کون ہے؟ اس نے جواب دیا میں ابلیس ہوں۔ آپ نے فرمایا اللہ تجھے موت دے، تو یہاں کس لیے آیا ہے؟ اس نے کہا آپ اللہ کے نزدیک عظیم مرتبے اور منصب پر فائز ہیں، اس لیے میں آپ کو سلام کرنے کی عرض سے حاضر ہوا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریافت کیا تو نے
مختلف رنگوں کی ٹوپی کیوں اوڑھ رکھی ہے؟ اور تو نے مختلف رنگوں کی ٹوپی کیوں اوڑھ رکھی تھی؟ اس نے جواب دیا کہ اس ٹوپی کے ذریعے میں بنی نوع انسان کے دلوں کو اچکتا ہوں اور انہیں فریب دیتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ انسان کے کس عمل کی بنا پر تو اسے زیر کر لیتا ہے؟ جواب دیا، جب اس کے دل میں کبر پیدا ہو جاتا ہے، اپنے کم عمل کو بہت سمجھتا ہے اور اپنے گناہوں کو بھول جاتا ہے۔ میں 3 باتوں سے آپ کو خبردار کرتا ہوں۔ ایک یہ کہ کسی اجنبی عورت کے ساتھ خلوت میں مت رہنا۔ جب کوئی شخص کسی اجنبی کے ساتھ تنہا ہوتا ہے تو میں انہیں فتنے میں مبتلا کرنے کے لیے خود پہنچتا ہوں، اپنے کسی چیلے کو نہیں بیچتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو عہد کریں اسے پورا کریں۔ تیسری بات یہ ہے کہ زکوٰۃ اور صدقے کے لیے جو رقم علیحدہ کریں اسے فوراً تقسیم کر دیں۔ ایسے مواقع پر بھی میں پہنچنے میں جلدی کرتا ہوں اور اس طرح کے حیلے اختیار کرتا ہوں کہ وہ آدمی اپنی نیت بدل دے اور خیرات نہ کرے۔ اس کے بعد شیطان یہ کہتا ہوا چلا گیا۔ افسوس، موسیٰ کو وہ باتیں معلوم ہو گئیں جن میں آدمی مبتلا ہو جاتا ہے۔ ایسے دیدہ ٹوپے سے کرو کو چلے ابلیس ٹوپے وہ بہت سے رنگ چمک رہے تھے۔ نن سبا لکه دا چې کوم دا اووه رنګونه دي د تعلیم محکمې لوګو جوړه شوې ده که نه، هغې باندې هم دا اعتراض کېږي چې یاره دا لکه د دې مطلب ډېر غلط دی. دا چې کوم د ویسټ کې کوم د همجنس پرستو کوم سمبل دی نو هغه هم دا اووه رنګونه دي، نو دا جوړه دې ځای نه اخیستي دي. عورتوں سے بڑھ کر ہلاک کرنے والی کوئی چیز نہیں۔ حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ماضی میں جتنے بھی انبیاء و رسول مبعوث ہوئے ہیں، اللہم انی اعوذ من امرتن تشیب یودان دا اللہم انی اعوذ من فتنة النساء، دا خزو فتنین ازمائشنا پنو. حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ماضی میں جتنے بھی انبیاء اور رسول مبعوث ہوئے ہیں ان سب کے متعلق شیطان کو یہی خوش فہمی رہی کہ میں انہیں عورتوں کے ذریعے ہلاکت میں مبتلا کر دوں گا. میرے نزدیک بھی عورتوں سے بڑھ کر کوئی چیز خطرناک نہیں ہے، اس لیے میں مدینہ منورہ میں رہتے ہوئے صرف 2 گھروں میں جاتا ہوں، ایک اپنے گھر اور ایک اپنی بیٹی کے گھر، جمعے کے دن نہانے دھونے کے لیے. ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ شیطان عورت سے کہتا ہے کہ تو میرا آدھا لشکر ہے، تو میرا تیر ہے، جب میں یہ تیر چلاتا ہوں تو نشان خطا نہیں کرتا، تو میری رازدار ہے، تو میرا قاصد اور پیغامبر ہے. شیطان کا آدھا لشکر شہوت ہے اور آدھا لشکر غضب ہے، وہ انہی 2 لشکروں کے ذریعے دلوں کو فتح کرتا ہے، اور شہوت میں بھی عظیم تر عورت کی شہوت ہے. شرمگاہ کی شہوت کے 3 درجات. کھانے کی شہوت کی طرح اس شہوت کے بھی 3 درجے ہیں: افراط، تفریط اور اعتدال. شہوات کا افراط. شہوت کا افراط یہ ہے کہ شہوت عقل پر غالب آ جائے اور مرد کے سامنے عورتوں سے تلذذ حاصل کرنے کے علاوہ کوئی دوسرا مقصد ہی باقی نہ رہے، اسے عورتوں کی صحبت میں لگا کر راہ آخرت سے بیگانہ کر دے اور دین پر غالب ہو کر منکرات میں مبتلا کر دے. شہوت میں افراط سے بہت سی برائیاں پیدا ہوتی ہیں، مثلا یہ کہ باہ کو قوت دینے والی دواؤں کی فکر ہوتی ہے. جس طرح بعض لوگ کھانا ہضم کرنے کے لیے چورن تلاش کرتے ہیں یا ایسی دوائیاں استعمال کرتے ہیں جن سے معدہ مضبوط اور کھانے کی اشتہا پیدا ہو، اس شخص کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی درندوں اور سانپوں میں گر جائے اور جب وہ غافل ہو کر اسے فرار کا موقع دیں تو وہ انہیں کسی ہیلے سے جگا دے اور مشتعل کر دے تاکہ وہ اس پر حملہ آور ہوں، اور جب وہ اپنی عادت کے مطابق حملہ کر بیٹھے تو بچنے کی تدبیر کرے. غذا اور جماع دونوں کی شہوتیں درندوں اور سانپوں کی طرح موذی اور مہلک ہیں.
چې اوس ډېر استعمالیږي که نه دی مخکې مونده چې یو دوايي راوتې وایجرا داسې څه نوم یې او د فایزر کمپنۍ دغه کړې وه بنیادي طر خو د زړه د مضبوطیا وه خو هغې کې مطلب دا دی چې د انسان د شهوت او دغه طاقت هغې کې بعض کسان داسې چېرته اخباراتو کې مې کتلي وو یا اورېدلي وو چې لکه سعودي کې یو ځای بل ځای چې خلکو خوړلې دومره د هغې ټوله بیا ښځو سره خپل هغه چې د بعضو دغه شی و هډونه پکې هم پیل شو دغه شی نو کېدای شي اوس هم بعض خلک خوري او څه ټاپي ګرانه دغه وه د فایزر کمپني وایجرا ته دغسې څه وایجرا داسې څه نوم شته ستاسو دغه کې رایستی شي هغه ویاګرا نو کېدای شي دی چې ستاسو دغه کې څه وي معلومات پټې دا ایمیل به راتلو کله کله د کمپنۍ نه نو زما هغه انباکس ته دغه خلکو ته به یې لېږلو مشهورتیا لپاره نو هغه ویاګرا نوم دا طاقت او دې لپاره به یادول دا به بعضو خلکو خوړلی که نه مطلب دا دی چې مستقل دغه کوي کور والی یا دغه صحبت یا دغه نو هغه خو به دغه نو خو هغې سره دا دی چې ټول وجود به ډرین شه غذا اور جماع دونوں کی شہوتیں درندوں اور سانپوں کی طرح موذی اور مہلک ہیں اگر ان سے بچنا ممکن ہو تو اسے غنیمت سمجھنا چاہیے مقوی اور ہاضم دواؤں اور چورنوں کے ذریعے دونوں شہوتوں کو جگانا اور مشتعل کرنا خود اپنی ہلاکت کو دعوت دینا ہے اعتراض کا جواب اب اگر یہ اعتراض کیا جائے کہ آپ باہ کو تقویت دینے والی دواؤں کو برا کہتے ہیں حالانکہ ایک حدیث میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کا یہ ارشاد نقل کیا گیا ہے کہ میں نے جبرائیل سے ضعف باہ کی شکایت کی انہوں نے حریصہ تجویز کیا حاشیے کی ہوئی یہ روایت موضوع ہے اس کی تخریج عقیلی نے کتاب الضعفاء میں اور طبرانی نے اوسط میں کی ہے حذیفہ اس کے راوی ہیں بل طرف ته دا هم راځي چې د پیغمبر یعنی انبیاو ته یا دغه ته د صلیختو کسانو د طاقت ورکړی شوی او صلیخ هم د جنت دغه خو د هغې نه 4000 کسانو دغه حساب کتاب جوړېږي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خو ځواني د 25 سال نه والې تر 53 سال پورې یو حضرت خدیجه رضی الله تعالی سره دا وروسته یو څو کاله راغلي نو دې چې خو ما هم چې دا تحدیث بیانوله شرع نه ما یې چې دا چې دی شي موضوع ني دغه ني ځکه چې پیغمبر علیه السلام ته دا دغه او د امت لپاره یو نمونه جوړول یا دغه ټول نو داسې دغه به نو نه پیغمبر علیه السلام داسې کمزوري یا دغه چې هغه ته د مخفیاتو ضرورت ہو اس کا جواب یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں 9 عورتیں تھیں ان سب کو جماع کے نقطہ نظر سے مطمئن کرنا آپ پر واجب تھا کیونکہ ان کے لیے آپ سے طلاق لے کر غیر سے نکاح کرنا حرام تھا آپ نے اس لیے قوت چاہی تھی کہ اپنے تمام منکوحہ ازواج کی ضرورت پوری فرما سکے شہوت میں افراط اور عشق و محبت شہوت میں افراط کی وجہ سے بعض گمراہوں کو عشق و محبت میں بھی گرفتار ہونا پڑتا ہے ایسے لوگ یہ نہیں جانتے کہ جماع کا مقصد تلذذ نہیں بلکہ کچھ اور ہے وہ اس کے اصل مقصد سے ناواقف ہیں اور اس بہیمانہ قوت میں جانوروں پر بھی سبقت لے گئے ہیں پھر عاشق ایک مخصوص اور متعین فرد کے علاوہ اپنی شہوت کہیں پوری نہیں کر سکتا وہ یہی سمجھتا ہے کہ مجھے اسی سے جماع کر کے سکون مل سکتا ہے اس مقصد کے لیے وہ ہر طرح کی ذلت برداشت کرتا ہے رسوائی مول لیتا ہے حتیٰ کہ غلامی بھی قبول کر لیتا ہے اپنی عقل و بصیرت کی لاش شہوت کے قدموں میں ډال دیتا ہے ډېر د مسلمانانو د لیډرانو نه پخوا بادشاهانو نه او د فوج دغه نه دغه چې دي ډېر اهم رازونه چې دي هغه د ښځو په ذریعې سره دغه شوي دي
چې مخالف دغه داسې ښځه یا دغه هغه ته رسولې ده دغه تړلې ده او هغې ته دغه تړلي دي رازونه اخیستي دي یا داسې معاهدې یا داسې ټارونه یې دغه تړلي دي چې هغه بحیثیت مجموعي د اسلام یا دغه ملک د اسلامي ملک خلاف په خو هغه به مجبور و د هغې ښځې د لاسه یاسر عرفات ښځه یهودنه وه داسې ده زمونږ د پاکستان لکه تاریخ چې وي ګډوډ شوی دی که نه دا هغه و چې هغه غلام محمد کله راغی هغه ښځه غوټانه دا غریب خو ډنډوړه به وي په دغه په خبرو څوک پوهېدل نه هغه چې ښه دغه سړی ګوري نو هغه دغه چې شهابنامه چې دی ګوري پاکستان هم عجیبه تاریخ دی اوس هغه داسې سړی صدر جوړول د ټول ملک ها دې نه علاوه هغه وخت صدر داسې بنو لټه اوس چې څنګه صدري صدر با اختیار بو هغه بو ها بیا ورپسې معین الدین قریشي راغی وزیر اعظم نه چا پیژنده نه چا یې جنده چې د ټم اسمان نه راټول شو دغه شو بیا ورپسې هغه شوکت عزیز راغی چې نه چا پیژندل نه دغه شوکت عزیز سره خو بیا هم شجاعت حسین ورسره حلاله وکړه حلاله پیژنې हालांकि इंसान इसलिए पैदा किया गया है कि दूसरी तमाम मखलूक़ात उसकी इताअत करें उसकी तख्लीक इसलिए नहीं हुई कि वो शहवत का खादिम बन जाए और उसकी खिदमत गुजारी में कोई दक़ीक़ा फ़रोगुज़ाश्त न करे। शहवत और उसकी रोकथाम का वक्त। इश्क़ शहवत के अफराद ही का दूसरा नाम है। यह ऐसे दिल का मर्ज़ है जिसे कोई काम ना हो, जिसके सामने कोई मकसद ना हो। शहवत की शिद्दत से इब्तिदा ही में बचा जा सकता है। इस तरह के अगर किसी अजनबी जिसको इश्क खलल है दिमाग का असल खबर दغه ده چې چا سره په خېټه موړي نور سغم غني پوښي نو هغه چې سړی د ډوډۍ درت نه لدی دغه نه لدی بال بچ دغه یو دی دغه هغه دې خبرو ته شرط فارغ دي. इसी तरह कि अगर किसी अजनबिया पर नज़र पड़ जाए तो दोबारा न देखे और अपनी फ़िक्र में मशगूल रहे। शहवत मुस्तहकम होने के बाद मुश्किल ही से ख़त्म होती है। यही हाल माह जाह ज़मीन जायदाद और औलाद की मोहब्बत का है कि उनकी मोहब्बत भी रासिख होने के बाद जल्दी से ज़ायल नहीं होती। यहाँ तक कि तीतरबाजी चूसरबाजी और शतरंज वगैरह खेलों से दिलचस्पी भी इतनी ज़्यादा हो जाती है कि इंसान उनके सामने दुनिया की किसी चीज़ को अहमियत नहीं देता। उसनन सबा मेजर जनरल او کوټه چې بریګیډیر او د اف سی ټی دلته هم پاتې شوی دا باړې دغه چې د ټړو ټول نو هغه راغله نو ماته په دې موبایل کې تصویرونه خول نو 50 دا به ټرک راځي الته د بیزو او د ډډو مختلف قسمونه نسلونه دا استرالین نسل دی دا پلانې نسل دی دا ترکی نسل دی دا چرته پیدا کړی دي مې دې سر ورسټي وی شوټ مې هغه باندې ټوټه نه هغه د پاره ټرک کړی دی او بولپور ته راولي مې دلته ورسټي وې دلته مونږ داسې بنټرز دي دلته بولپور خو بارډر سره نږدې دی بنټرز دي چې هغه بنټر سره چار چاپیره پورا ځای د دنیا په جان سره دی به سنبالي دي د شورت پورې ته هم چې 50 سال تنه دین علاوه هغه مرغۍ چې قسم دي دلته هم ساتلې دا ډېر موټه خو دلته نه وي دا الته چرته پیدا کړي دا بلخي دا پلانې نسل دی دا پلانې دی او درې اسپې د اسپو لپاره جدا راغلي ټراټه د 50 دغه لپاره باجاده تصویرونه راته په دې جوړول چې دا پلانې اته شورت پورې درته مختلف دا پلانې مور دی دا تاوس دی دا داري यहाँ तक कि तीतरबाजी चौसरबाजी और शतरंज वगैरह खेलों से इतनी दिलचस्पी भी इतनी ज़्यादा हो जाती है कि इंसान उनके सामने दीन और दुनिया की किसी चीज़ को अहमियत नहीं देता। ये चीज़ें उसे हर वक्त बेचैन और मुस्तरब किए रहती हैं। बाज़ वक्त 24 घंटे ताश तनास तो जुआरी बे पेट्रोला जमुन बाज़ प्रोफेसरान नूने ना
ایس نه منو خبر د چای ډوډۍ نه چرته چای پیالې راغلی اب مرته سړی شو. जो शख्स इश्क की आग को इब्तिदा ही में ठंडी कर देता है उसकी मिसाल ऐसी है जैसे कोई शख्स ये चाहे कि घोड़ा दरवाज़े में दाखिल न हो, चुनांचे जब भी वो दरवाज़े की जानिब रुख करे उसकी बाग पकड़ कर खींच ले। और इश्क के शोले भड़कने के बाद उन्हें ठंडा करने वाले शख्स की मिसाल ऐसी है जैसे कोई शख्स घोड़े को अवलन दरवाज़े में दाखिल होने दे और जब वो दाखिल हो जाए तो पीछे से दुम पकड़ कर खींचना शुरू कर दे। इस सूरत में क्या घोड़ा सरकशी नहीं करेगा? इन दोनों बातों में सहूलत और दुश्वारी के एतबार से कितना फ़र्क है। इसलिए एहतियात इब्तिदा ही में करनी बेहतर है। मर्ज़ जब संगीन हो जाता है तो उसके इलाज में बड़ी मेहनत और जदोजहद करनी पड़ती है। बाज़ औक़ात ये इलाज इतना सख्त मज़मूम है और ये भी मज़मूम है कि आदमी में शहवत बाकी न रहे और नामर्द बन जाए। इन दोनों के दरमियान दर्जा एतदाल है, वही महमूद है। एतदाल ये है कि आदमी शहवत के ताबे न हो बल्कि शहवत अक़ल व शरअ के ताबे हो। एतदाल ये है कि आदमी शहवत के ताबे न हो बल्कि शहवत अक़ल व शरअ के ताबे हो। मोहम्मद अशरफ से कि जोश हो होश के ताबे, जोश हो होश के ताबे, और होश हो अकल के ताबे, और अकल हो शरीयत के ताबे। बल्कि शहवत अक़ल व शरअ के ताबे हो, उनकी हिदायत पर अमल करें। शहवत की ज़्यादती भूख और निकाह के ज़रिए ख़त्म हो जाती है। इरशाद नबवी है। तर्जुमा: नौजवानों, तुम में से जो शख्स निकाह कर सकता हो उसे निकाह करना चाहिए और जिसे इसकी कुदरत न हो उसे रोज़ा रखना चाहिए, इसलिए कि रोज़ा उसके हक़ में खसी होना है। 92 बाब बया सब तानवीर रहमान लिखली दी چې لږ روزو سره دانه کیږي، لږ روزو سره نورم وجود کې لطافت پیدایشي شاور سے وتیږي، هو چې کنټینیوس یې ډېر روزي نو بیا الو دغه کیږي ارتا یو سو روزي ونیسلې نو دا درانی یا درونواله هر څه د یانه نو لاغي سره دغه شي نو الله دې بعد وایي چې حدیث ته خدا سره راغلی نو هغه وایي چې دا مسلسل روزي پټار دي ډېر مونږه پوره هغه سره بیا شاوت چره هغه زور ختم شي اتم شي. شهوت دنیا مثال دل خنس که ازو حمام تقوا روشنس. پوښتنه نه د دنیا د خواهشاتو دا ټول د خوراک یا دغه د دې مثال وای د بټۍ دی چې د دې خشاک پر سره د تقوا هغه حمام چې دی روشن دی. اوس په پوښتنه نه بټۍ دې ولرګي په ټار دی کنه اور د پاره نو چې هغه لرګي په څه نو اور به بلیږي دغه سه چې شاوات چې دی هغه د بټۍ ته چې دغه تل ته مطلب چې هغه سوځي نه دغه ته نو دې سره به تقوا پیدا کیږي. شهوت دنیا مثال دل خنس مولانا روم سے ویلي دي د دنیا د شهواتو مثال په مثال د بټۍ دی او تدا شهوات نو بیا کمال سو یو سړی اوس 50 پړو ټالو ماشوم دی موږ پورته نه راځي د دې موږ سره دغه نشته چې به دی به الته زنانه ویني یا دغه ویني نو سب د در یو بر خو غیر سړی چې تم بالغ وي هغه موږ پورته نه پریدو نو دغه کمال خو نه ده ته هغه ته وسشته نه روند دیوال لوی روند وایي زه خو هیڅ ته نه ګورم نو دغه څه کمال خو نه دی نو دغه وخت او دغه چې شهوات شته او شهوات ته د باوټل یا غلطه څنګه چې مولانا روم سے وای شهوت دنیا مثال دل خانه مثال د بټۍ دی بټۍ چې خشاک شوزي ته دا وسو دا یعنی غلط ځای ته استعمال مټای تملای اعتدال سره او تملای شریعت او تم کړه دی نو دې سره با چې ازو حمام نو تقوا حمام چره هغه دې سره بلی دی او رڼا وي